منز دومره اهم عبادت دی چې الله د هر مرحله لپاره منز راوستي دی. د مختلف مرحله انسان باندې حوادثات راځي، مختلف حالات راځي، الله د هر حادثي او د هر موقع لپاره منز را لېږلی دی. مونږ صرف دا فرض منز کوو، د نورو منزونو مونږ ته پته نشته. عزتمند پنځه وخته منز خو نارمل حالاتو کې به کې، نارمل حالاتو کې به پنځه وخته منز کې چې انسان الله ته نور نزدې کیږي. د شپې په تیارو کې برا پاسي کې تهجد بکې، د ورځې په رڼا کې مونږ لازم کو آسان دی. د شپې په تیارو کې مونږ ګران دی، هلته اختیار ورکو، خو مونږ یې بیا هم د شپې د پاره راوړلو. قم الليل الا قليلا، نبی علیه السلام ته وایي اے زما بندا ما ته شپې لږ ودرېږه. الله ته به د شپې ودرېږي، د شپې مونږ، د ورځې مونږ. دغه رنګه عزتمندو، تا باندې سحاجت رالې، پریشانی رالا، وبا رالا، دغه رنگ قحط رالې، دغه بیماری رالا، دغه رنگ نور پریشانی رالا، ڈپریشن شکار شوی، نو د دې لپاره نماز حاجات، صلات حاجات، دو رکعت منز اوکا. دغه رنگ عزتمند نور تندر اونی ولو، سپوږمۍ تندر اونی ولو، حالات خراب شو، د دې لپاره جدا نماز کسوف او نماز خسوف شریعت بیان کو. دغه رنگ باران رالې، سیلې بادو باران رالې، په دې وخت کې شکم دې د باران د پاره مونږ شریعت بیل مقرر کو، نماز استسقاء د باران بیان. یا مثلا مونږ نکی باران نکیږي، دغه د پاره نماز استسقاء دی. ډیر زیات شي، دغه د پاره نماز حاجت دی، صلات حاجت مونږ. دارنګي زمن د ګناه د انسان ډیر شي، انسان بدن د ګناهونو نه درون شي، د دې د پاره الله بدن خپل سپکول غواړي، الله نه معافي غواړي. د دې د پاره بیل مونږ د نماز توبه، صلات توبه، د توبې مونږ ان دوه رکعته نفل وکا او الله ته توبه وباسا. دغه رنګه عزتمند انسان ته خوشحالي میلاو شوه، خوشحالي میلاو شوه، زیر ورته میلاو شو، او دا خوشحاله شو په دې وخت کې دوه رکعته د شکرانی مونږ دی. مونږ دومره اهم عبادت دی. دا شان عزتمندو، د دې نه علاوه انسان یو کار شروع کوي، الله سره مشوره کول غواړي چې دا کار سم دی، وی کما کوي نه کما، زما د پاره فائدہ مند دی که نقصان مند دی. د دې د پاره د استخاری مونز الله مقرر کو. دغه رنګه چې مونز او دست یو کړو، دوه رکعات صلات وضو مونز مقرر شو. دغه رنګه جمعه ته به راتن نشوي، دوه رکعات. دغه رنګه صلات المسجد، تحیت المسجد مونز مقرر شو. او دغه رنګه اخره کې چې د دنیا نزی نو ته خو مونز نشي کولی، الله ستا د پاره په ټولو خلکو باندې مونز لازم کو. چې کله انسان مړ شي به مونز نشي کولی، خو الله رب العزت وی بیا هم زما طرف ته بغیر مونز نه رانه شي. چې کله ته مړ شوې، الله رب العزت ستا د پاره په ټولو علاقه والا باندې مونز فرض کو. چې اوس دا سړی مونز نشي کولی، د دې په لاسونو خپو کې حرکت نشته، نو اے حرکت والا زنده خلکو راشي، دا اخیری رسومات هم د د مونز په حالت کې چې کم دی ادا کړي. مونز دومره اهم عبادت دی چې د مونز چې د مرګ نه بعد هم الله فرض کړی دی په نورو باندې ستا د پاره، او هغې ته نماز جنازه وي. نو د دې نه د مونز اهمیت تاسو اندازه لګولی شئ چې د هر عاجت او د هر وخت د پاره او د هرې مرحلې د پاره الله رب العزت مونز را لېږلی دی. نور عبادتونه داسې نشته چې د هر وخت د پاره به کې واحد مونږ داسې عبادت